موسی علیہ السلام د تر زوی دی، قارون یې نوم دی. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی، تفسیر قرطبی لیکلی دی کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ دے دا موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترز بے دا قارون یوا دویم دے دا تورات حافظم ہو، تورات ورت یادو، او درین دا تورات عالم ہو، علم دا توراتم و سراو دے قارون سرات. او کما او یا کسان چے حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا ملاقات تا پارا غور کرو چے کوہی طور تلو چستاسو اللہ سر ملاقاتو شی، اغی او یو کے دیم شاملو، اغی او یو کسانو سر اللہ خبر مکڑے، اللہ خبر مراغلی دی حافظ دا تورات، اغی او یو کسو کے منتخب دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترزوے او اغی کوہی طور کے دا اللہ خبر موسر شوی دی خو منافقو مالی ریز زیادو دمرا مالیو چے تفسیر روح المانی کے یو لویس عالم دی عطا ابن ابی رباح اغوی وی دا یوسف علیہ السلام یو خزانہ و چے اغوی پزمکا کے خخا کرے واغا دل پلاس راغلے وا دیر زیاد مالدار ہے. قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی دمرا مال ہو من دمرا مال ور کرے ہو کہ دا آغا مال چابیان کی دی ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبت اولی القوة چی یو لویا ڈالا چی غبا دا مضبوط طاقت خاوندانو چابیان باغوی گردو لے نو تاسو اندازو لگوی چی چابیانی دوم ردی چی یو کسی نشی گردولی، دوی نشی گردولی، دری نشی گردولی، یو لوی دل آغا چابیانی گردی او چی کم دل آغا چابیانی گردی نو آغم دخم از بود طاقت خواندان دی نو چی جرندی بسو نوی او جرندی بیا چی سمر بوی نو اندازو لگوی چی یو یو جرنده با یو یو کوٹی تو یو یو محل توالی که دل چی اغا محلو نو کوٹی با سمر وی پا غی که بمالو دولت سمر و دیر مالدارو پلارا چه براوانو اعلا قیمتی جامعی بیچولے وی قیمتی او اعلا قسم لباس باو در خمو پا عجیبا انداز براوانو نو قران باتی مخ کی رستو نو خلق بوتا پس پس خیدل یا لیتنا اوتی مستما اوتی قارون افسوس چه داس مال زمونگم لی لگ در قارون چم دی نیکانو خلقو ووی ما پس خیگے وانتا ما پس خیگے دا دا دنیا مال او دولت تے قارون پا غرور کیا چولے دے مال او دولت دے مال او دولت دا قارون تا گورے پام کوئے چونا پس خیگے حضرت موسیٰ علیہ السلام و تنسیت شورو کو پہ گورا دا مال اللہ در کردے یا وقت بیدن اللہ والی او پتش کفن کے پس پینا جامع کی بگورے اللہ لزے دا چه سمر دولت در سرد دادن پھر پا دنیا کے پاتے دیں پا دی دولت نشا مکو پا دی غرون مکو یو سپین کفن کے برا دنیا نزی او صرف دو سادر بزان سر اوڑے بلشی اوڑے نشے دا مال اللہ در کرے دے دا دا موسیٰ علیہ السلام مخ کے خوبیغگ نکو خو خلقو تبی سوے اللہ را کرے دے دا ما پا دی مٹو گٹلے دے فران شریف کے اللہ فرمائے ما گٹلے دے اس ہم بعضی خلق چی وطا اللہ رسول ورمخ کی کہ نشپ دون غاوی رئی او دون غالب ہوئی چی غوی دا مالا دا ما گتلے دے دا ما محنت کردے دے اے دا محنت بچیا دا لاس چادر کردے دے دا اقل او دماغ چادر کردے دے دا روغ وجود او دا اخکل استرگی چادر کردے دے او دا خشتہ وجود او دا بچی چادر کردے دا خدا نو یارے گا کہ راونی وی قسم نکرے تو پک خلاص کی کہ راونی وی قسم دکھا دی بچی خلاص کی کہ راونی وی قسم دکھا خاندان دی خلاص کی نو دا خلق بوتا لگیا و نصیت بکو دبی دا ما پکلو مٹو گٹ لے دے دا ما گٹ لے دے او کبر بے کو غرور بے کو زان پسی بے خپی راخ کلے زان پسی بے سپلے راخ کلے او مسلمانی دا نظر نسن رات وی را شیر دا سکوما دا موسیٰ علیہ السلام خو لگیا دی ما تنسیت کئی او ما بدنامی پا خلو کتی ری صدقہ و خیرات نکئی او درے گا تیری یو پوٹے لگن دے رچا کم نیو خضر پیسے ورکنے او غیر دیتا جو لکلا چی موسیٰ علیہ السلام کلا تقریر کئی او تقریر لپاسی نو تبا پی الزامو لگے
نو چې په پیغمبر الزام ولګید خو برباد شو. چې کوم سړی نیکی خلکو له دعوت ورکوي او په هغه دې د بدو الزام ولګو خو یې تباه کړ، د هغه خبره خو بیا څوک نه مني، بیا خلک وایي خکیس او ویسه. چې کوم سړی بل له دعوت ورکوي داعي دی او خپل جامه پاکه ساتي، جامه کې چې لږ خیرنوالم دی نو خلق پہ بیا اعتماد نہ کری، خلق پہ مڑا تو ایسا تو کیسا دا کسوے دا ٹول گپ شپ کے دروغ ہوئے. نو موسیٰ علیہ السلام را چکاو نو دے خد علم سولو پیسے والا ورک دے، نو موسیٰ علیہ السلام جو ذل بن اسرائیلو کے والا دے تقریر کئے دا خد پاسے دا بیا کے ناستا، بیا پاسے دا بیا کے ناستا، بیا پاسے دا بیا کے ناستا. بس حضرت موسیٰ علیہ السلام پیشو چاپا کی آواز مورک شیطانانو سلح پاسی وائے کرن سوے کدا خبرو کی اللہ اس اغا خود بندولا او دا موسیٰ علیہ السلام روک پیراتا، بس چی خبر ہے دا خلینا شوروک لموسیٰ علیہ السلام تو ایخا چپ سبرو کا لالو دو رکاتا نفرو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تے توجہ ورکا او چی دو رکات نفلو کلو بیار آگی دی مجلس تو دا اللہ نے سوالو کلو وی پروردگار کز پا حقی ما او زمان مددو کی چی او دری دا خزی تیوی اے خزی پاس او دری که او دری دا وی استادی پا اغا ذات قسمی که دا اسمانو نے پیدا کری دی او دا زمکی پیدا کری دی او موتی پیدا کری دی وای رشتیا خبر کوا بس خلا پر پیدا شو کہ دا اللہ نمی وارد او بیادا اللہ دا اسمانون از مکو پر پیدو شوا وی سیب رشتے ہوئے وی او وی قارون پیسے را کری دی کہ پا دا الزام پا موسیٰ علیہ السلام ہو لگا وا دی با بدنام شی بیزت بشی او بدنام بشی الزام پہ ہو لگا وا اگر آلہ پیسے را کری دی. بس حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تسوالو کا اللہ دیر تے تنگے مو دیر کبر جن دے او دیر زیاد ظالم دے او زمان دا نیکان مسلمانان طول رکی او ما پس دوستان لولی دل خدای راوی نیسی. نو اللہ دا سرونی و چه سرد کور و سرد خاندان و سرد آغا خپل و مرگروی زمکوش دولو پکی وردن نکو چگی جولی کلی ما بچ کا ما بچ کا اے موسیٰ ما ماف کا اللہ موسیٰ علیہ السلام مکی تبی رائک آگا نورم راخ کو بیا چیغی وی ورک آگا نورم راخ کو بیا چیغی وی ورک آگا نورم. نو پا لازمکہ کی ورغیف شو نو نبی علیہ السلام مبارک پا یو حدیث کی رازی اغیخ و نم ندے غشتے و غالباً ام دیتے مراد دے چی دقا سی او کبر جن سالے ازمکہ راخ کلے دے او پا دی پوند تاویگی او رو رو لاندے زی دادا دادا پارا سزا شوا. یو روایت کی میری دلی ویو خبر کے چے رب العالمین حضرت موسیٰ علیہ السلام تا او فرمائل چی دیر چغی در توالی نو تارو رحم پیو نکر وی اللہ پا میں الزام لگولیو کدا تازہ ما مدد نوی کڑی خدا ما جامع خو پلیتا شوی وا بیا با میں سکول وی سون فریادو نے در توکلل وی بس فریادو نے اکل خوزے دیر خپا کلی موڑی ری غصہ کلی وی قارون دیر سپیرو چی تا تے چگے والی کما تے دا وقتی او چی غم والی ونو ممکن دا چی ما پی خپر رحم کلی دا دی ظالم او نور منافقان ورسر مرگری خاندان ورسر مرگری دا بن اسرائیل و بلدل زمکی راخ که سشو دولت سشو قوم ایسا شو. قرآن شریف کے اللہ فرمائی نہ قوم بچ کر نہ دولت بچ کر نہ مال بچ کر امال او دولت او قوم ارس سر و پڑا اولاد البرباد شو دا یو سرکشی.